مسلمانانو نو تیر جمعه مستاسو پروڑان دی صحابه کرام رضی اللہ عنہم اجمعین په حوالی سرم داوی دا فضائل او داوی دا مناقب په حوالی سرم او د صحابه کرامو خلاف بد زبانی کول بکواس کول باوی تنقید کول په دغه حوالی سره تفصیل ذکر کړه وو نن جمعه کې په خصوصیت سره حضرت امیر معاویه رضی اللہ تعالی عنہ په حوالی سره سو خبر استاسو وړاندې ذکر کوم ځکه محترم معاویه رضی اللہ تعالی عنہ تاریخ کې هغه مظلوم صحابی دی چې راغی سره په بعضی موقعو باندې انتهایی ناروا سلوک کولی شي او هغه خلک چې هغه د اهل بیت و نامه اخلي اصل کې د اهل بیت و دشمنان دي کوم چې دغه محرم کې روزي اولنۍ عشره کې د شیعو او د روافظو په نوم سره موږ هغه پیژنو هغوی خو د حضرت معاویه رضی الله تعالی په دشمنۍ کې انتها ته رسېدلی دي بې زموږ په دغه علاقو کې بعضې خلک اگر چې غم د اسلام نوم استعمالوي د اهل سنت نوم استعمالوي غم د معاویه رضی الله تعالی سره دشمنی کوي حالانکه محترم معاویه رضی الله تعالی که موږ وګورو معاویه رضی الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم کاتب دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې به وحی راغلل نبی علیہ الصلوۃ والسلام به کله خطوط چاته لیږل د دې لپاره نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل کاتبان لیکون کې ساتلی وو تقریبا دیارلس کاتبین سیرت نگارانو ذکر کړی دي او په هغه دیارلس کاتبینو کې معاویه رضی اللہ عنہ په شپږم نمبر باندې وو شپږم نمبر اگر حضرت معاویه رضی اللہ تعالی عنہ او دغه رنګ علماء لیکي 165 خطوط یو سل 15 په تخطر نبی علیہ الصلوۃ والسلام مختلفو بادشاہانو ته مختلفو خلکو ته لیکلي دي په دې 165 خطوط کې د 133 خطونو لیکون کې حضرت معاویه رضی اللہ تعالی عنہ انسان اندازه لګولی شي یو سړی خپل منشی هغه څوک جوړی یو څوک خپل کاتب هغه څوک جوړی چې هغه اعتمادي وي ذکر د الله قرآن راضی په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې هغه معاویه رضی اللہ تعالی عنہ ته آواز کوي اگر راضی قرآن لیکي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې کوم وحی راضی هغه وحی لیکي نبی علیہ الصلوۃ والسلام بادشاہانو ته خطوط لیکي هغه خپل امین جوړی هغه ور باندې لیکي کپ معاویه رضی اللہ تعالی عنہ په حواله سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا یقین نه وی چې دی امین دی دی صادق دی دی اگر شتونه دی نو بیا به کلم دی خپل کاتب منشی او سیکرټری نه جوړول محترم سیکرټری انسان هغه څوک جوړی چې باغی ورته مکمل اعتبار دی یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناس دی د غسان شهر شهزاده راغی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوا ته ورته د الله رسول مستاسو لپاره صحیح دی راغلی د تاسو په معنا هغه قبول کړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته سر وخزاو هدیه قبل اول د سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی ورته د الله پیغمبر چې مدینه منوره ته راتلم ما شپږ کیلومتر شپږ میل بهر ما سامان پرې خې دی ما سره یو څوک ولېږي چې ځاګه امانت راولېږم ځاګه هدیه تا ته راولېږم هغه په تور د امانت تا ته راورسي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مختلف خادمانو په دې خادمانو کې یو خادم او سیکرټری حضرت معاویه رضی اللہ تعالی په دې موقع باندې معاویه رضی اللہ تعالی موجود دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام معاویه رضی اللہ تعالی دغه سره لیږي ورته معاویه لاړ شه د دې ناغه امانت وصول کاغه دې وصول کاغه ما تر ورسوا او کله چې دې زی د معاویه رضی اللہ تعالی ور سره کله روانيږي د کم بازار په کم کې چې دې سفر کې غکور کې دی خود الله د پیغمبر حکم دی کور ته نو ورزی بازار نه راخلی خپې اب لخبې روانيږي ځکه په کوم بازارو کې چې د نبی صلی الله علیه وسلم مجلس ته راغله وغیرہ سفر نه وي باقي کې سفر کې دی نه شو لکه عموما تاسو کتلی زمون خلک جمعه ته چې راځي چپل بخرو کی به چې کله د کور نو وزیر ځان د پاره خصوصي بوټان ساتلی سپلې ساتلی دی باقي کې هلته به شي په دې وخت کې د عمومي بازار کې راغله د خپل بازار نشته د اگر کم کې چې راغله د اگر سفر نه دی ځکه الله د پیغمبر حکم دی کور ته نه ځي ځکه مخ کې ورنغره شهزاده زی هغه په خپل اس باندې سور دی معاویه رضی الله تعالی بهر راووه تو خپل خپل سر روان شو زمکه انتهایی ګرمه ده
دا عرب و نور و گرمی چې چا کتلی وی هغې ته اندازه لګېدی شي. خپې بل خپې ورپسې روان دی. هغه شهزاده ته وایي ما له ځان سره سوړ کا. هغه ورته ته خو یو نوکر سړی خو مسلمان نه و شهزاده. هغه صحیح عزیت پېژلې د معاویه رضی الله عنه. هغه د بهر نه راغلی و هغه ته ثبته ده چې دا د مکې مکرمې د سردار ابو سفیان بچی دی، دا د مکې مکرمې د سردار ابو سفیان زوی دی، دا خو هم شهزاده دی او دا د الله د پیغمبر خادم دی، دا د الله د پیغمبر سیکرټری دی، دا د الله د پیغمبر کاتب دی، دا د الله د پیغمبر اوخی دی. هغه ته څه پته نه لري. دی ورته بیا وایي هغه ورته ته خادمې تاسو ځان سره پاس کې نشم سور پاس نشم سور ولې راځه را بس. بیا ورته چلو دا پیزار خو دې راکړه چې په خپوی کوم ځمکه ګرمه ده اور تی دام تا تنه سندر کې ولې زب خپل بیزار یو خادم ته ورکم نشی کېږي. هیڅ نو وي ورته بسې روان دی روان دی. چې میل شپږ میل مسلسل هغه سره منډه وي دی روان دی. اندازه انسان لګولې چې شپږ میل یو انسان هغه هم نازوین دی، مکې مکرمې د سردار بچی دی، زوی دی، خو حکم د الله د پیغمبر دی ورپسې روان دی. هلته چې کله ور ورسېدو هغه امانت یې ورنه وصول کو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته واپس را ورسېدو. چونکه ټیم نه وخت شوی او د معمول نه زیات وخت لګېدلی و، سړی چې په سورلۍ باندې ځي څومره وخت لګېږي د هغې نه زیات وخت لګېدلی و. الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي معاویه څه وشو ولې لیټ شولې؟ یو تی د الله پیغمبر د خپلو لپاره بېزار نه سره نه و. د الله پیغمبر هغه د ځان سره په سورلۍ باندې نه سورولم. ما ته ویل ته یو نوکر سړی، ته یو غلام سړی، ویل زه پسې همدغسې روان وم، پیادل لاړم بغیر بېزارو، بغیر بېزارو راغلم. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه وخت کې وفرمایل احلم من امتی معاویه، بردبار او د ټولو نه زیات صبر کوونکی هغه زما په امت کې معاویه رضی الله تعالی عنہ. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ده په باره کې فرمایي یبعث الله معاویه، الله به د قیامت په ورځ باندې معاویه رضی الله تعالی عنہ راباسي په داسې حال کې وعلیه رداء من نور الایمان، د ده په مخ باندې به د ده په بدن باندې به د نور رڼا وي، صادر به وي ور باندې. دا د معاویه رضی الله تعالی عنہ خصوصیت دی. د قیامت په ورځ باندې به دی د لرې نه په نظر راځي، د نور رڼا او صادر به ور باندې خور وي. دا د ده کامل مؤمن کېدو علامت تر حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ. او معاویه رضی الله تعالی عنہ هغه انسان دی، علما لیکي د ده په باره کې دې د فتح مکه د مخکې اسلام راوړی. بعضې خلک خو اعتراض کوي یاره معاویه رضی الله تعالی عنہ د فتح مکې نه وروسته ایمان راوړی، خو دا خبره غلطه ده. ځکه معاویه رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام څو کاله خادم پاتې شوی دی، سیکرټری خاص پاتې شوی دی، کاتب پاتې شوی دی، مدینه منورې ته راغلی دی. حالانکه د مکې مکرمې د فتح نه وروسته به هجرت نه دی شوی، دی مهاجر دی. بقاعده سیرت نگاران لیکي معاویه رضی اللہ عنہ د اسلام نه مخ کی چې کله اسلام نه دی راوړی، د ده په زړه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسلام کامل محبت او د هغې اندازه د دین لګېدی چې څومره جنګونه شوي دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپله تلی دی جنګونو ته وتېری، صحابه کرام رضی اللہ عنہ اجمعین لېږلي دي. معاویه رضی اللہ عنہ د اسلام خلاف په یو مارکه کې نه دی حاضر شوی، د اسلام خلاف په یو جنگ کې نه دی حاضر شوی، د مسلمانانو خلاف په یو جنگ کې نه دی حاضر شوی. حالانکه الله چې ذهن کم ور کړو، الله چې هوښیارتوب کم ور کړو، الله چې بصیرت او بصارت کم ور کړو، وروسته دور کې د نیمې دنیا نه زیات الله د ده په لاس باندې فتح کړی. لیکن د کفر د طرف نه دی په یو جنگ کې نه درغ نه منصوبه جوړه کړی دا، نه مشوره ور سره شریکه کړی دا، نه د هغوی سره عملن شریک شوی دی، نه ور سره مالی تعاون کړی دا. رزد په زړه کې د اسلام هغه محبت او د ده په باره کې راځي. درې کالو پورې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خادم دی. 1500 احادیث راوی دي، 1500 احادیث اگر دنه نقل دي د معاویه رضی الله تعالی عنہ. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیل ته خصوصیت سره دعا کوي اللهم علم معاویه الكتاب والحساب وقه من النار. یا الله معاویه ته کتاب د قران علم مرتور کا، الله دې حساب علم مرتور کې رکھے، مت دور نه بچ کا. او معاویه رضی اللہ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته یوزل نصیحت کوي ناشته ورته. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته اے یا معاویه ان ولیت الامر فتق الله. معاویہ که تا د چرته حکومت حواله شي، ته والی جوړ شي، د مسلمانانو بادشاہ جوړ شي،
بیر مسلمانان اور مبارک دا اللہ نے یری اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرتدانو تو خوب بزور بادشاہ تخلی تخو بقاسب نعوذ باللہ بے پدی وقت کی تو گمرانی مکو پدی وقت کی بادشاہت مکو اللہ پیغمبر ورت فرمائی و مومن جکم داغا نصیحتو موالیان بے کلے گلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بچر تے قافل لے گلا لاگی مشر تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نصیحت کہو مثلا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ یمن تلے گو اے نور صحابہ کرام نور علی قوت لے گل نبی علیہ الصلوۃ والسلام نصیحت براوی تدا فتق اللہ انسانانو پہ حوالے سرا انسانانو پبارکی او د الله پبارکی اتق الله د الله نه یریگا معاویه رضی الله تعالی عنہ د الله پیغمبر خصوصیت سره نصیحت کړي او دوی محترم معاویه رضی الله تعالی عنہ د خور ام حبیبه رضی الله تعالی عنہ د نبی صلی الله علیه وسلم په نکاح کې وای او دوی مریش یو خو د نبی صلی الله علیه وسلم او خوښه او دویم د رشتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو لور رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر نکاح کیا ہوا دا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نزوے ہو دا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لور دا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اگر زوی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اگر نوسی دا رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اگر بچے باندھے والا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر دا دوے مرشتہ دا او درے میں یو رشتہ دا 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 یو خور اللہ تی خور دا شپک خویان دیری اگر مختلف خلقوں پا نکاونو کری دری یو خور دا نبی علیہ السلام پا نکاہ کری یو خور دا دا پا نکاہ کری دا دری رشتے دا نبی علیہ السلام سر پا خصوصیت سے یو زل دا امی حبیبی رضی اللہ عنہ کور تا دیر آگل ہے دا دا غیمہ شغرور امی حبیبی رضی اللہ عنہ ام الومنین دا نبی علیہ السلام بی بی دا ابو سفیان رضی اللہ عنہ لور دا معاویہ رضی اللہ عنہ خور اگر تیل راغس دری دل بسر کی تیل لگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغے دین تبوس گئی ورتوی سدی ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دا اللہ پیغمبر ادا زما رور دے مشرور می دے داڑیر بہادر دے داڑیر خیار دے او دا اللہ پیغمبر ازم سره ډیر محبت کو ستڑے راغلے دے په یختو کی مور لگوتی وهلی یختان می اور لگول ما وی چې ستړی والے تکاوټه ختم شي الله پیغمبر زر دې سره ډیر محبت کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ان الله ورسوله یحبانه اللہ و رسول دا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سره محبت کوي اللہ رضی اللہ سره محبت کوي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دې سره محبت کوي یوازې تنه کې ور سره محبت معاویہ هغه سره دې چې دې سره پخپل الله محبت کوي دې سره پخپل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کوي او یقینا کرنن زمانی یو شیو را پیزی پاسی کی معاویہ رضی اللہ عنہ بد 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 وئی بکواس کئی بد رد وئی چ اللہ ور سره محبت کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ور سره محبت کئی نو دغه را پیزی بد رد وسی سیت رد بکواس بیا سہی سیت ته یقین نه سی سیت نشته اللہ پیغمبر بیا بدغه خلق باندې لعنت ویل دے تیر جمعه کې مستا سو ګوڑان دی باندې اغه ذکر کړل او د معاویہ رضی اللہ تعالی 19 سال پوری حکمران پاتی شوئے دے حاکم پاتی شوئے دے خلیفہ پاتی شوئے دے 64,65,000 مربع میل در لوی یعنی در دنیا چی نیمہ کی در نیمی نا زیادہ دنیا در نیمی نا زیادہ دنیا 64,65,000 مربع میل باندی معاویہ رضی اللہ عنہ اسلام جنڈا اچھتے کڑی دی فتح کڑی دے دلتی اسلامی حکومت قائم کڑے دے زمون دا پی خبر چی اسلام را رسیدل ادام دا معاویہ رضی اللہ عنہ پر دور 45 ہجری کی سنان ابن سلمہ رضی اللہ عنہ را لے گلے دے پا پی خبر کی دلتی ہندوانو پا زمانے کی دے ہندوانو سر جہاد کرے دے او حضرت سنان ابن سلمہ رضی اللہ عنہ سر دے ملگر سر دے غلطی شہید شوے دے چننم چگر مٹی کیا صاحب بابا پنو مگا علاقہ مسور دلتا دفن دے رکھ پر ملگر سر موتا کہ مسلمان آمیو خصوصاً دا خیبر پختونخوا دا ٹولی علاقی دار معاویہ رضی اللہ عنہ احسان دے دلتی ہندوان اور پتہ نہیں لگی مونگ بہت سے ہندوان بے محترم مونگ مشران بے ہندوان وے مونگ چھ مسلمانان وے دارا معاویہ رضی اللہ عنہ احسان دے اگر سنان ابن سلمہ رضی اللہ عنہ دقے سفسالار و جرنیل دل ترا لے گلے ہو وے لارڈ شاہ آگا علاقی رہ پختنو فتح کل تر اسلام جنڈو چھتک دارا معاویہ رضی اللہ عنہ احسان دے زمان سا او کعب ابن زہیر رضی اللہ عنہ فرمائی بل معاویہ رضی اللہ تعالیٰ چھ بنی میں دنیا نے بزیاد باندھی حکومت دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دا محبت دا عالم وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دا محبت دا انتہا وا اطلاع ورت ملاو شو
ول د بلانکی صحابی سره د نبی صلی الله علیه و سلم یو چادر مبارک و 200 میل فاصله کې دی کزانه په څنګه لګل غیره وو ورته وای زه خبر شوم تاسو سره د نبی صلی الله علیه و سلم یو چادر مبارک دی اگر صادر ما ترا کې زمو مطالبه کوم ته چې زمانه په بدل کې سم واړی زدر کول ته تیار يم چاهي د ټول بادشاہت غواړي معاویه د ټول بادشاہت در کول ته تیار دی خو د نبی صلی الله علیه و سلم دغه یو صادر نه ګوره د نیمه دنیا نه زیات بادشاہت ورکه یو صادر د رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه ورته به هدیه کوم وخت ورکو د بیا وصیت کړه ویل چې کله وبات سم د صادر زما سره دفن کړي او د عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها سره نبی علیہ الصلات والسلام کپڑې وی دا براغه هغه کپڑې به راوخستي هغه به وګو کې واچولې هغه وبه به وسکلې هغه وبه په خپل بدن باندې راخلې هغه کپڑې به خپل بدن سره ولګولې به او فرمایل د معاویه د نجات لپاره دا کافی ده یقینا تبرکات مو قائم وتري او دا پوره خپل حدود کې دنه رسول الله صلی الله علیه وسلم اختان مبارک کله چې یو زلسر مبارک خرولې دی اغه اختان صحابه کرام رضی الله عنهم زوین د ځان سره محفوظ کړی دي او تر اوسه پورې اغه اختان په دې امت کې را روان دي د پتور د تبرک نبی علیہ السلام د خلی مبارک نه لاړ لوي د صحابه کرام راغست طریقه ده نه دی پری خله مبارک د نبی علیہ الصلات والسلام د بدن نه تل د اغه د ځان صحابه کرام محفوظ کړی دا دغه خوشبو او طبقه دې یاد وا انس رضی الله تعالی فرمایي یو ظلم المانر علی مسبخین دی اگر ورته خپل یو رومال کې هغه روټي راوړي هغه رومال څخه شوه هغه ملګری ورنه نفرت غون ته کې و کو د محسوس کړل د پاسې د رومال اوچت کو مخامخ تنور ور بلې دوه هغه ته ورواچو به د هغه نه پاک راو وستلو هغه صادر راوړو خیره ورنه وسو زیرو صادر روغو هغه ملګری ورنه تبوس کې عجیب خبر ادا ده کپڑے چکل اور تو ورواچ اگر سوزیگی لیکن نن ناشنا خبر ہم ولی دلا تازو کپڑے اور تو ورواچ ول اخر ای وس وس او کپڑے پاک سفار او تلا اخر وجہ سر من بدی راز باندھ پوئے کا من بدی پل سبو حکمت باندھ پوئے کا انس رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خادم مرتوی سنگ چ تاسو نن بدغ گرمی کی بدغ نور کی گرمی کی راغ للی تو سی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یوزل جمع کور تم دغ سی گرمی کی راغ ما خپل دق رومال ور تو ورکو اللہ پیغمبر پر خپل خپل مبارک و چکلل نندار دې صادر خصوصیت دی چې کلم دا اسخاش زه ورته ورګزار کما خیره ور نو وسوسه یې صادر هم صحیح سالم هم دغه سی پاک رو بس صحابه کرام دا یو یو سیز محفوظ کړو انا نو شاه کشمیری سب نور الله عمر قد مبارک راضی دارلوم دیوبند تا مصر والا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو رومال را لېږلو مولانا نور شاہ کشمیری رحم الله براغه دا بیر خپل ستر مسر ولګو کله چې با یو مسله کې بارے کې دته څه مشکل پیښ اورا بغیر صادر به خپل سر باندې راواچو بل چې اثرات زما دماغ او تر ورسیږي زمو علما او باغی سره تبرک او برکت حاصل او دا میا وزیر ول سره رحم الله چې کله وفات شو در اسخاکوټ ول در شیخ الهند رحم الله شاګرد د ملټي د جیل ملګری و مدد سی اوریدل دی خپل او بشران علما ول د سر د شیخ الهند رحم الله یو قمیص ور سره و دغه قمیص د سر ور سره و د دا قمیص چاله نه ورکو د وصیت کړه ول چې کله زو باد شپ دغه قمیص به زما کفن کې ما سره دفن کړي ول چې کله دې قبر ته ور کوز گو بل دګر مولوی صاحب رحم الله بارک ما اوریدل دی چې دې ور کوز شو په دې وخت کې کینچی روان سره زمزه کې دته پته و چې قمیص ور زر دی او بجون کې چاته نور کو دور مده کپڑے یو ټوکړه جدا کړه هغه ته چې کوم وارثان نو ورته دغه سکه هغه وفات شوی دی دغه اجازه نه بغیر تر هغه نه کپڑے کټ کې ول بجګر مونی صاحب رحم الله هغه ورته و فرمایل د سر زما دومره تعلق او دومره بے تکلف تعلق کده ژوند دی و دا قمیص ور سره ما کتلې و د په ژوند کې ردی نه ما ټوکړه کټ کوله د ما ته اسنه وی زمونگا کابیرو تاسو که کتلی ایک سر کابیر چو باد شی در کابی در غلاف در تارون اولا با دستر گو باننی کیه دی در غیو نسبت روی رزان سر او در صحاب اکرامو نصابیت دی در تابعینو نصابیت دی در امت پا اجماع سر ثابت دی پا تواتر سر ثابت دی ردی نمون کرا رو تروس پر زوش داره اپا دیز حدی کرا بجبیران او وابیان را بورد جمونکار اوی نو کبل چانا ریکس
بلد مطرب مارس کو معاویہ رضی اللہ عنہ دمر در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر انتہائی محبت او بیا یہ روایت کے راضی امی حانی رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو امی حانی رضی اللہ عنہ پکور کی دے بل نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیدار سو دو خوب نام انتہائی خوشحال دے امی حانی رضی اللہ عنہ تبوس کی دا اللہ پیغمبر دا خوشحالی وجہ سرا دمر زیاد خوشحال ولیئی بل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمیل بل ما تب خوب کرا او خود لشو زما امت با اگر پا سمندر کم پا دریاب کم پا وہ کم دا دشمن سر جنگی کی جہاد با کئی قتال با ورسر کئی دا اللہ دین با دا اللہ دین تا با غلب ور کئی دا اللہ دا دین دا غلبے دا پارا با زما دا امت سا کسان اگر پا سمندری جنگ کم پا سمندر کم دا اللہ دا دشمنان سر جنگی کی اور اسلام با جنڈا با اچھا دی بل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی حانی رضی اللہ تعالیٰ فرمائی دا دل لور دا امی حرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اول جیش من امتی یغزون البحر فقد اوجب سماد امت اولنی دست چاوی سمندری جہاد شروع کئی دوی دا پر جنت واجب دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ام حرام رضی اللہ تعالی عنہ ام حانی بی لور دا دیوی زبا دیو کہ ولس کال عمر کیا علماء اللہ پیغمبر تے وچ ماں دا بار دعا ہو کہ جبدی کہ اللہ ما تم دے شرکت موقع را کی او ما تم بدری کی شہادت ملاو سی ول نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا سن او چت للا ما تم دعا وکھ للا دیوی زب تم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا نہ لاڑو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دور راغے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دنیا نہ لاڑو تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ دور لاغے اغم دے دنیا نہ لاڑو دیوی دے عثمان رضی اللہ عنہ دور راغے حسب تم باندھی ہوں زما امید و زما یقین و سے انتظار کہ میں کہوں منتظر ہوں چکل با آواز لگی گی سمندری جہاد زما دا پارا خود اللہ پیغمبر دعا کری دی زبا گا ولنی قافلہ و اول جہاد کی شریک جمع دیوی دے عثمان غنی رضی اللہ عنہ دور دے دے وعدہ شوے دے دا عبادہ ابن سامت رضی اللہ عنہ باندی وعدہ شوی دا مدینی منوری تراغلی دا دیوی اعلان وشور عثمان رضی اللہ عنہ پدور کی معاویہ رضی اللہ عنہ خط و کتابت شوی دا عثمان رضی اللہ عنہ سرا امیر المومنین اجازت وکم دا دشمن سر پا سمندر کی جنگ شروع کو مونگ دا دے سمندر پا ذریعہ باندی زو یورپ تر اسلام جنڈے رسو ال تر اسلام جنڈے اوچھا دو عثمان رضی اللہ عنہ ورتوی بیت المال کی خود غم رسش دے دینا دید پارا خبڑیر پلوی اسد باندی تیارے کولوی اگر تو امیر المومنین صرف اجازت وکا پی سب ہم خپل لگو دلتے بشام کی مونگ بدلتے خرچم خپل کو صرف دتانا منظوری اخلو صرف دتانا اجازت اخلو بل اعلان مشرق مدینہ منورہ کی جہاد شروع کی گی سمندری بحری تاسو کی سو جنت تک واڑی اللہ پیغمبر اعلان کرے دے زما پا امت کیا والا نئی ڈال چاہ پا سمندر کی جہاد کی اگر جنتیان دید اللہ دے پیغمبر دا غیر جنتی کے دو بشارت ور کرے دے سوک جنت اگر ستلغواڑی سوک جنت تتلغواڑی اگر شان تا معاویہ رضی اللہ عنہ تزان ورس ہوئی دے کل جمع واوری دا مخبل خاون کی نو ماورت دا حدیث ہوا یو بخاری شریف کی دا حدیث موجود دی ماورت خاون دا اللہ پیغمبر ما تا دعا کری دا دے پبارکی زج زد وار زو دا دلی قابلے پبارکی دا اللہ پیغمبر ویلی دی دا جنتی دا زج زد وار خپل سامان دا زان سر واخل و شام تلار زو معاویہ رضی اللہ عنہ دا زان ورسو پدغ سمندری جہاد کی شریک زو معاویہ بس مخبل خاون تاویل عبادہ بس کور پریک دا بس ہر سجیدہ کسی پریک دو اسے چیزو خپل کلے وطن پریک دو شام تزان رسو بل قافلے روانش میں شام تراغلی بل دلتا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پورا جنگلات اغسطری دیر پر سمندری بحری بیڑائی جوڑی جازو نہ جوڑی کشتائی جوڑی اور دے فرمائی 750 جازو رہتے آپ لو 150 جازو نہ دے پخپلہ خرچہ باندی تیار کلا مجاہدین تیار کلا دے ویزی جی معاویہ رضی اللہ عنہ تو ورسی دم بل ما ورته دا حدیث ہوا دا اللہ پیغمبر دغسې فرمایلی وو په پلنکۍ موقع باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د امی حانی په کور کې وو د اللہ پیغمبر اوده و پاسېدو هغه خوشحاله وو زما مور ورنه تپوس وکړو د اللہ پیغمبر ولې خوشحاله یې د اللہ پیغمبر وفرمیل وجه دا ده ما ته وښودې چې ستاره امت یو ډله او په سمندر کې دشمن سره جنګیږي هلته به اسلام غلبې دپاره وینه ورکوي قرباني به ورکوي د اسلام د غلبې جنډه به اوچتوي بل زه پاغی باندې خوشحاله شوم بل الله پیغمبر بیا وفرمیل اول جیش من امتی یغزون البحر فقد اوجب الجنه زما د امت اول نه ډلا چې هغه په سمندر کې جهاد کې دا غیر پاره جنت واجب دی
المعاويه رضی الله عنه بجړا شو سترګونه وخ کې وبې دي او به مبارکباد قبول کو الله شکر ادا کو چې زپا هغه قافله کې الله ولی کلم چې هغه په اول په سمندر کې جهاد کوي د الله د پیغمبر د پیشنګوي مزداق جوړیږي او به په ډېر لوی ستا باندې 750 جازونه تیار پرنيشه پدې کې 70 جازونه او یا جازونه کشته د خصوصي جدا په علماء او قاریانو لپاره اول دې قاریانو ته اعلان وکړ علماء ته اعلان وکړ تاسو راشه هغه په جازونو کې کی کېنول دی ورته زمونږ بس ګاری ورته تاسو ځای یورپ ته اسلام رسیږي او تاسو هغه خلکو ته اسلام وروخای تاسو قران وروخای تاسو دین وروخای د مجاهدینو قافلې روانه 40,000 مجاهدین په یو ځای باندې تشکیل 40,000 ال تجاوی ته پته ولګی دی قاریانو ته ویل واپس نش درې تاسو سره بچو د پاره ما وزې به مقرر کړی دی دا وی تنظیم ما ټول بیت المال نه کړی دی واپس نش درې ځای په مخه دی روان شو 40,000 مجاهدین قافله روانه زړه ضروري قافله وا دی یورپ طرف ته مخ کیشو په دې ورځ باندې خپل انګریزان لیکي یورپ پراهیب خانو پراهیبانو پوپانو مولیانو باندې یو لړزانو او ته پته ولګی دا د معاویه رضی الله عنه پوجونه دغه لشکرونه دغه مجاهدین دا روان دي مخ کی راځي دغه مجاهدین دغه پوجونه مخ کی راځي التغه بل ارزان باندې دی او اعلان کړي خلکو عجم ته اسلام د عمر فاروق رضی الله عنه په دور کې رسیدل د معاویه پوجونه کاغه یورپ تر ورسیدل به د یورپ دروازو ته بیا د یورپ والو دروازو ته څوک اسلام د داخلي دون نشي من کوله کوي د تر ورسه هغه لختر لاړي یورپ ته اسلام رسیدل در معاویه رضی الله عنه دور کې رسیدل او مخکې ما خبر وکړل الله حلم بردباري دومره ورکړی وا مخکې د غسان د بادشاه غ واقع ما ته واستول د بادشاه رضوي دی ور سره لاړو واپس ور نه راغې د یوې خبرې جواب یې ور نه کو هغه امانت رسول الله صلی الله علیه وسلم تر ورسره ټیک 38 کال بعد د دې واقعې نه 38 سال بعد د حاکم شو دا جهاد چې کله وشو په دې کې غسان فتح شو کوم خلک پکې نیولې شوی و غیره واستل غلامان مخې ته بشګي پاکي دا شهزاده م دی معاویه رضی الله عنه چې دی وخت ته یو پیژندو دا ما کوي ول دا مهمان خانی ته بوزي میاشت پورې تل تو ساتي میاشت پسې بیا ما تراولې میاشت د دې کرام او اعزاز وشو مخامخ را وستر بادشاہ بچو شهزاده و دغه خیال دا و چې اسلام ذهن او دماغ ته نه نو اسلام قبول کی ځکه د یو قوم مشر پس ټول قوم رواني کړه یو طرف خیر تراشه ټول قوم خیر طرف روانيږي معاویه رضی الله عنه چې بیا مخامخ ودرو لزرا دراهي به ورته ورتل پته ور دی هدیه باندې د رزله د خوشاله ولو د پاره د یو چان ته پوس کې دا سوق دی د تم شک راغی چې دا شاید هغه معاویه خو نه دی د ابو سفیان بچی خو نه دی رضی الله عنهما ورته دا سوق دی اور توی دا ابو سفیان د مکی مکرمه د سردار بچی دی حضرت معاویه رضی الله عنه مسلمانانو خلیفہ مسلمانانو حکمران دی بادشاہ دی امیر دی دی چوک د غزی باندې په لغزان شو 38 کال مخ کی خبر ورته را یاد شو 38 کال مخ کی د رضان سره په اس باندې نسور ورته ول ته یو نوکر غلامی دی خپل بیزار نه ور کول ولته یو نوکر غلامی زی غلام تخپل بیزار څنګه ورکم نن 38 سال بعد چې خبره ورته را یاد شو لدی په لړزان باندې شو معاویه رضی الله عنه په یوه شو د توي مې رهګا مګ براوي 38 سال بعد هم نن د رسول الله صلی الله علیه وسلم غلام يم 38 سال مخکې هم د نبی علیه الصلاۃ والسلام په غلامي او خادمې ما ته پخرو نن 38 سال بعد د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غلامي او خادمې باندې نن ما ته پخر دی الحمدلله د په غزي باندې کلمې شهادت ویل مسلمان شو په دې ځبه اخلاق ته ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اهل من امتی معاویه زما په امت کې رټور نه زیات صبرناک حلیم بردبار دا معاویه رضی الله عنه دا معاویه رضی الله عنه بارک استا سره کوان ته شغب د اهل بیت خلاف سخی سم حرکت وکي هغه معاویه یقینا درته مستقلی او باب ته تاریخ معاویه رضی الله عنه د اهل بیت سره څومره د محبت مظاهره کولا معاویه رضی الله عنه د امهات المؤمنین سره څومره د محبت مظاهره کولا د دې سره چې کوم سلوک کو قسم دغه کزه سلوک جام پرې یو جام پاګی باندې لګی څومره
سمر محبت او سلوک مظاهره کړی دا تاریخ دغه مثال نشه پیش کوله محترم او عائشه رضی الله عنها ذکر د مبارکی فرمایي معاویه رضی الله انی لا اتمنى ان يزيد الله عز وجل معاویه من عمري في عمره عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي زدا تمناکم چې زما عمرم الله معاویه رضی الله عنه ته ورکی ذکر معاویه رضی الله عنه په ذریعه سره پوره مسلمانان یو ځل بیا دا یو جنډې د لاندې الله را جمع کړل ذکر معاویه رضی الله عنه په سپوجا الله په دې نیمه دنیا نه په زیاد باندې اسلام جنډه اوچت کړل هلته فتوحات نصیب شو اسلام دعوت پورې دنیا ته نن ورسېد. عمر فاروق رضی الله عنه د بارک فرمایي لا تذکرو معاویه الا بخير او خلقو امیر المؤمنین حکم کوي او خلقو تاسو معاویه تذکره مکوئ مگر په خیر سره تاسو معاویه تذکره مکوئ مگر په خیر سره فإني سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول اللهم اهد به. عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي ما د الله د پیغمبر نه اورېدلې دي د بارک کې فرمایل یا الله معاویه ته هدایت وکا اللهم اجعل معاویه هادیا مهديا یا الله معاویه هادی وګرځوا مهدی وګرځوا واهد به رد بزر سر نور خلقو ته هدایت ورک. هغه د الله د پیغمبر هر دعا مستجاب ده قبول شوی و یا الله معاویه په خپل هدایت والا وګرځوا د دې نور د پاره د هدایت ذریعہ وګرځوا د بزر خلقو ته هدایت ورک. او ته لګیای نن را پیزی لګیا ده او معاویه رضی الله تعالی ته کنسل کیا باندې کفر فتوی لګی او ترمو ربیع ابن نافع ساجی به خبره کړی ده. ربیع ابن نافع هغه وی معاویه رضی الله تعالی عنہ د پرده ستر دی کله چې انسان نه سر دل لري شي کنه د پرده ستر لري شي انسان عزت لاړ شي راځي سر دا عزت به نه راځي د انسان تاسو اورېدلې وو د صحابه کې یو پخوا ډېر مشهور واقع شو یو سړی د بل سړی سره جګړه وه دا سړی ډېر غریب پاچا شو په دې جګړه کې د لاس اچولی او د غره کپړې د هغه نه پرتو ووتی وښکته شوه دا دغه د نوسو د پاره پیغور حتی چې په نوسو کې هغه څوک راغی دی پر اثر باندې ویشتو مړې صرف د دا زمونږ د پلار عزت اغستې دی زمونږ د نیکه عزت دی اغستې دی نه دې فرمایي معاویه رضی الله عنه د صحابه ستر دی د صحابه عزت دی څوک چې یو ځل د دې پرده پوه شي کوشش وکړي دا عزت لري کولو کوشش وکړي بیا پوره صحابه کرامو دا وی په عزت باندې د تلاسون بیا سوال آسان سي ضرورت وشي د معاویه تو ستر اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم فیدا کشف الرجل الستر اجترا علی ما وراءه کله چې انسان د دې ستر د لیل کول کوشش وکي د بیا په ابو بکر رضی الله تعالی عنہ باندې بریک نه نزیره د قلم او جواب ال ترسیږي د بیا عثمان غنی عمر فاروق رضی الله عنہ اجمعین ترسیږي بیا صحابه کرامو په سر د خبيث جبو رد قلم خوځيږي ال تبه بکواس کوي ځکه معاویه ستر دی نن کنزل شروع کړل پر روډ باندې معاویه رضی الله تعالی عنہ او چې به خبره دا چې معاویه رضی الله تعالی عنہ کنزل وکړل پسې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کنزل شی او شروع یقین المحترم دا ناقابل برداشت خبره ده قسم دې برداشت نه بهر خبره د معاویه رضی الله تعالی عنہ سره محبت د زموږ ایمان دی د زموږ دین دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه سره مینه کول مخکې جمعه ماتاو ستویلی وو دا زمونږ د دین سره تعلق ساتي دا زمونږ د ایمان سره تعلق ساتي دیو جن محترم یو څوک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي بل ورځ جمعه ما تاسو ته ویلو امام ابن کثیر په خلکو باندې تعجب کوي افسوس کوي یا ویلو من ها اولا یبغزو موسبهم افسوس په چا باندې چې اگر صحابه کرامو سره بغض ساتي بدرد وای او سبب بعضهم یا بعضی صحابه ته بدرد وای فاین ها اولا من الايمان بالقران د دې خلکو ایمان په قران باندې کمزه دی چې سبو د من رضی الله عنه دی هغه چا په سبد ردوی د چانه چې قران د رضی کېدو اعلان کړی دی. دیو جن محترم نن موږ په بھرپور طریقې سره کل کر د شیو دغه خباست مذمت کوو کم چې په کراچۍ کې یا د پاکستان په نورو شهرونو کې پر وړونو باندې معاویه رضی الله تعالی عنہ کنزل کړی دی کم چې ابو سفیان رضی الله تعالی عنہ کنزل کړی دی کم چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د عمر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نمونه اغستری کنزل کړی دی یقینا صرف د پاکستان مسلمانان نه نن د پوره دنیا مسلمانانو زړونه باغی سره دردمند دي باغی سره مجروح دي یقینا کم شیه چی په دغه روډونو باندې تیر جمعه ما ویلو صحابه کرامو ته کنزل گئی معاویه ته کافر وای قسم دې دغه شیه په کفر کې مونږ هیڅ قسمه شک نه کوو.
غشیو ته مونږ به بانګې دهل کافر وایو دی چې صحابه ته کافر ویل خپل دین ګڼي دی چې د صحابه ګستاخي او په هغوی باندې لانتان دین ګڼي قسم دی په دغه شیو باندې مونږه دغه شیو ته کوف کافر ویل دا مونږ خپل دین ګڼو او د الله پیغمبر مونږ ته حکم کوي کله چې تاسو وګورئ خلک چې صحابه پسې بد رد وایي قولوا لعنة الله على شركم تاسو ورته وایي د الله لعنت دی تاسو بشر باندې چوپ مکه نه خاموش مکه نه په دې وخت کې 3% خلک دي 3% د ملک ټول امن او امان تباه کړی دی دا کوم انصاف دی په دې ملک کې درې ورځې پورې یوې یوې هفتې پورې پوره خار بند شي پوره ملک سیګنلې بندې شي نه خو ربلې کومې طبقې لپاره نه دی شوی په دې ملک کې عبادت خود غسې نه وي عبادت خو زمونږ هر جمعې د جمعو ته مونږ راځو دغسې نه ده شوی قسم دی دا عبادت نه دی دا بدماشي ده قسم دی دا پرې ملک منافرت خورول دي د پرقواریت اور خورول دي مونږ د خپل مؤثر ادارو نه مونږ د خپل مقتدر ادارو نه مطالبه کوو د خپل ملک د حکومت نه مطالبه کوو د پرقواریت دغه اور بند کوي په دې سره هغه شیې دي گرفتار کړلی شي کوم چې صحابه کرامو ته کنځل کړي دي او په چو کې دی هغه ته پانسی ورکړلی شي ځکه امت د پورو مسلمانانو جذبات په دې وخت کې مجروح دي زړونه زخمی دي مسلمانان په دې باندې دردمند دي ځکه د الله د پیغمبر صحابه ته کنځل شوی دي قسم دی ته دا نه برداشت کې ستا بچو ته څوک کنځل وکړي ستا پلار ته څوک کنځل وکړي ستا رونو ته څوک کنځل وکړي ستا ملګرو ته څوک کنځل وکړي دا هغه پیغمبر صحابه ته هغه ملګرو ته کنځل شوی دي کلی عام بکواس په هغه پسې شوی دی دغه دی گرفتار کړلی شي قانون بے بسر دے دیو ماخیر دلتے پدے سر بدے پر خواریت اور بلی کی 3% خلق دی ملک پر سر اغس دے رے صحابہ اکرام ہوتے کنزل کئی محترم مونگ باندی ناموسی رسالت دفام پرس دا پا مونگ باندی دی ناموسی صحابہ دفام پرس دا کہو گے انشاءاللہ دیو جن محترم خپلو بچو باندی خپلو بچو تر صحابہ اکرام سیرت ور رخے زمون دا کابیر و طریقم دا و پا کم موخ کی رکم خطر کو سرا بغض کړی دی اهل باطلو هغوی د محبت اظهار کړی په خپلو بچو باندې راغه خلکو نومونه یې معاویه رضی الله تعالی عنہ مظلوم شخصیت دی او اسلام د پاره د هغې ستا اعتراض سره په معاویه رضی الله تعالی عنہ معاویه رضی الله تعالی عنہ د علی رضی الله تعالی عنہ سره جنگ کړی و مشاجره ما مخکې چې کوم تاسو ته ویلي و یاد وساتئ مشاجرات صحابو کې بحثونه کول دا انسان د ایمان د سلب کېدو ذریعه ګرځي هلته که جنگ شوی خو هغه صلح هم شوی وه که نه عمر بن عبدالعزیز رحمه الله فرمایي ویل ما خوب وکتو ویل یو کمره ده د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دواړه راوغوښتله علي رضی الله عنه معاویه دواړه راوغوښتله هغه کمره کې کېنول ویل کېنئ چې کله کېناستله ویل ډېر سات بس علي رضی الله عنه راووتو او ویل زما په حق کې فیصله وشوله لږ سات بس معاویه رضی الله عنه راووتو ویل ما ته مغفرت وشو ما ته بخنه وشو ما ته اعلان د مغفرت براءت وشو ما ته مغفرت پروانه ملاو شولا دی وجنه د اهل سنت مذهب هم دی دلایلو په بنیاد باندې چې کم جنگونه شوی وو په دې کې علي رضی الله عنه په حق باندې وو علي رضی الله عنه په حق باندې وو دغه په مقابله کې چې ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها وا یا معاویه رضی الله عنه دا په خطا باندې وا په باطل نه په خطا باندې ودا اجتهادي خطا و مخکې جو ما ویلو یو سړی چې اجتهاد وکي حق د ورسیږي مجتهد د الله دوه اجر ورکي او چې له خطا شي د الله یو اجر ورکي په ملامتیا نشته د بخاري مسلم حدیث د دې اجتهاد دا و ول عثمان رضی الله عنه قاتلان کل عام ګرځيږي مونږ تر هغه وخت پورې بیات نه کوو تر څو پورې چې هغه دغه قاتلان را وسته شوی نه یغه پانځه شوی نه ځکه په خلیفۃ المسلمین وینه به ولیدا په خلیفۃ المسلمین باندې لاسونه اوچت کړی دي بیا به خلیفۃ المسلمین وینه ډیر ارزان شي اول دی ردیونه قصاص واغستل شي دغه نه رسته به مونږ بیا ته دغه لپاره بنیاد مو دلیل ور سره ول بیا ته رضوان په موقع چې نبی صلی الله علیه وسلم بیا ته غستو عثمان رضی الله نبی صلی الله علیه وسلم مذاکرات ته ور رسیدلو اطلاع ملاو شو عثمان رضی اللہ عنہ شہید کو نبی علیہ السلام بیعت شروع کو سوک سوک دے عثمان رضی اللہ عنہ دے بدل اغسطور پار بیعت کئی صحابہ کرام اللہ سنو کی خود اللہ دے پیغمبر پلاس کی من تیار یو اطلاع را اغلال بیعت نرے پورے شوے اطلاع را لے عثمان رضی اللہ عنہ ندے شہید شوے دا خبر افواوا دے اللہ پیغمبر بیعت بن نکو بیعت جاری وساتو دے صحابو فرمائل ویل آو دا دے خبر دلیلو دا
الله پیغمبر اشاره ورکول مسلمانانو ته چې اندبر عثمان رضی الله تعالی دغه وینا په مظلومیت سره په بے دردی سره بیول شي خو تاسو عثمان په انتقام باندې دغه په بدل باندې زما سره بیعت کو خبردار د عثمان بدل باخلی مونږ بیعت کړی د الله د پیغمبر سره تر څو پورې چې مونږ د عثمان بدل نه اغستې تر هغه وخت پورې مونږ په آرام سره نشو کېناست اجتهاد دا وکړه علی رضی الله تعالی موقف داو بل صبر وکړي د خلافت امور پریک دوي چې په خپل ځای باندې خلافت په خپل بنیاد باندې ودرېږي د مسلمانانو مملکت په خپل بنیاد باندې ودرېږي لپل حال حالات ټک نه دي لپل حال مسلمانانو سبونو کې داخله کرانه نه وتیری بیا برغه یو یو قاتل راولو دا به قصاص کو دا به قتل کو بل حال مونږ په دې طاقت کې نه یو چې مونږ د دېونه قصاص واخلو په دغه کې علی رضی الله په حق او نور په باطل باندې نه وو په ناحق باندې نه وو هغوی په خطا باندې وو ته به زما ذهن ته نه راځي دواړه څنګه په حق کېدی شي تاسو ګورئ موسی علیه الصلاۃ والسلام کوهی طور ته تللی دلته شاته هارون علیه الصلاۃ والسلام خپل ورور یې پریښی دی هغوی کې شرک شروع شو موسی علیه الصلاۃ والسلام چې راغی هغه شرک یې ولیدو دی د دا ګیري نه ګریوان دی ونیو ورته ته په ما پسې ولې نه راتلې اور تے اللہ تاخذ بلحیتی ولا براسی زما دا بیزوی زما گیر و زما گریوان پریک دا و زما سرمنی سا اصل وجہ داوا ماوی کزد دیو پریک دم تا تا درشم کزد دیو پریک دم زتا تا درشم اسی ندل تی انتشار شروع شی افتراق شروع شی ریخ پلو کی ورنشی ویل ما دغب انتشار او دا دغه د جنگ د خوف دغه خانه جنگی د یری نه زبتا پس در نرغلم دل تی سار شو موسیٰ علیہ السلام چې دوه زر واغله دوی ټیک ته مستګور په حق دواړه فور د اجتهادي خطا نو دواړه طرف تر دغه پیغمبرانو مبارک زمونږ اخیر په حق او څنګه هغه حق او دغه سبدا په حق باندې او د دواړو ډلو مبارک د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیشن ګوی موجود ده دغه دواړو تر الله پیغمبر جنتیان ویل او دغه دغه اجتهاد دغه دغه اختلاف چې و دام محترمو دا په صداقت باندې وو دا په اخلاص باندې وو زګر د شپې د یو بل د شهیدانو په جنازو کې شرکت کوو باغیانو په منځ کې تاویدر او دویدې یو ځای کېدو ته نه پریږه خدا خو به الله یو ځای کړلا علی رضی الله تعالی شهید شو حسن رضی الله تعالی راغی دغه په لاس باندې بیا ته وو د شیو کتابونو کې موجود دی علی رضی الله تعالی په خپل اخر کې فرمایل ول ماته نقصان رسون کې دغه خلک ندی د معاویه رضی الله د معاویه رضی الله تعالی لخکره یادو ول زما دشمنان دغه ندی ماته نقصان رسون کې دغه خلک ندی هغه خلک چې بدی سبونو کې هغه منافقان نه نوتیو هغه شیا هغه ته ول تاسو زما دشمنان یې نقصان رسون کې تاسو یې مات کله نه پرې خو د مسلمان خو هر دین پس بیا الله مسلمانان دی جنډې د لاندې کړل به متفق لبار محترم ټیم ختم دی ادم رحم معاویہ رضی اللہ عنہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمبر دو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو کی خاص صحابی دے کاتب دے لکون کے رد وحی قرآن چراتلو اگر بدورت لکون آس پور سیکٹری دے امین دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور رد پبارک دا اللہ دا پیغمبر ارشادات ماتا استواب رول چھے اللہ پخپل دے معاویہ رضی اللہ سر محبت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل ور سر محبت کی دې وجنه مونږ به محبت کوو امیر امین عمر فاروق زو قول ما تاسو ته ارشاد ذکر کو تاسو معاویه رضی الله تو مې ادوي مگر په خیر سره دا خیر بیانوي اپسې بدرت مو وایي ځکه په ان سمعت رسول سلام اللهم اهدني ما د دب بارک د الله د پیغمبر نو ورېدلې وي الله ته هدایت او دویم نمبر محترم بیا یو ځل موږ د خپل حکومت نه مطالبه کوو چې دغه شرپسند عناصر گرفتار کړل شي او هغه ته کړي سزا ورکړل شي چې مسلمانانو زړونه او سینې ور باندې پر مسلمان عالم اسلام سینې ور باندې یخی شي موږ لعنت وایو په دغه شیو باندې دغه شیو په دغه بکواس باندې لعنت کوو د الله د پیغمبر حکم دی موږ ته او موږ د صحابه کرام رضی الله عنهم محبت دی او په دغه محبت دی الله موږ ته محترم عمر گراولی اللہ دی زمان حشر دی صحابہ اکرام رضی اللہ عزمائین سر وکی امین ہوئے محترم دوی محترم ہو نن پنزم تاریخ دی شپگم اوم تاریخ یعنی سبا نا بل سبا نن سو تاریخ نن سلورم دی دی پیر پا ورز باندی زمان دل تیری پشاور کی دل ازاق روڑ باندی سات ستمبر یعنی در روان پیر گول پا ورز باندی پدې دلزاغ چوک باندې
یوم الفتح ختم نبوت په عنوان باندې جلسه ده کانفرنس دی خدا سا محترم دا جلسه داغه د 1952 تحریک شهیدان اگر 1973-74 هغه قربانیانې تقریبا 21-22 هزار خلک دي کې شهیدان شوي دي په دې کې ډېر علما جیلونو ته تللي دي تر دومره پورې راځي امام الاولیاء مولا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ جیل کې وو اور جیل چې کوم سپرډنټ وو دا مولانا لاہوری صاحب انتہائی معتقد و عقیدت مند وو مولانا لاہوری صاحب انتہائی بیمار شو دې چې جیل ته راغی د ختم نبوت ملګري ورسره وو هغه مجاهدین هغه په جیل کې وو ډېرې زمانې نه د تکلیف شروع شوی وو ډاکټر ورته ویل دته کټ راوړئ نورې په ځمکه باندې مه پرېږدئ دته چې کټ راوړو د وکتل زما نور ملګري په ځمکه باندې کټه واپس کړو په خپلو په ځمکه باندې دومره لوی قربانۍ وي په 7 ستمبر باندې 1974 7 ستمبر پاکستان نیشنل اسمبلی مفکر اسلام مفتی محمود صاحب نور الله مرقر جمعیۃ علماء اسلام امیر مشر د مولانا فضل الرحمان صاحب پلار والد صاحب د پورا عالم اسلام د طرف نه نمائنده وو دغه علما ملګری نمائنده وو د پاکستان اسمبلی اجلاس 1974 هغه د لوی اوږد بحث نه پس هغه قادیانیان کافر اقلیت منظور کړل چې قادیانیان خپل ځان ته مسلمانان نه وایي دیو خپل عبادتګاهونو تر مسجد نوم نه ورکوي دیو به نور خلکو تر دې خپل لیټریچر به نه تکس په دیو مختلفې پابندیانې ولګېدې او نن د 7 ستمبر هغه ورځ د محترم 9 ستمبر چې هر ځل راځي په دې ورځ باندې دغه کفر ته شکست شوی وو چې ټول کفر د قادیانیانو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه دشمنانو په شا باندې وو دغه کفر ته په دې ورځ باندې شکست شوی وو مسلمانانو ته فتح شوی وو هغه شهیدانو د هغوی وینې قربا هغوی وینو بد رنگ راوړی وو هغه مسلمانانو قربانۍ قربانو هغه رنگ راوړی وو په دې ورځ باندې مسلمانانو ګټلې وه کافرانو بیللې وه یهود او نصوارو ته شکست میلاو شوی وو عاشقان ختم نبوت فتح میلاو شوی وه 7 ستمبر هغه ورځ ده او دې موجوده حکومت بیا ډېر سخت ګډوډ شروع کړي هر حمله په ختم نبوت هر حمله په ناموس رسالت تاسو ګورئ دا روزانه یو حمله چې کله خلک غافل کیږي بیا اوس مغرب ته ورغی زموږ وزیر اعظم صاحب لاړو مغرب ته ورغی د آسیا ملونې د رهایي نه پس هغوی ته یقین دهاني کوله ویل موږ د مسلمانانو هغه جذبات چې هغه کېنول موږ هغه مذهبي جنون ختم کړو دام تیرې حق له تاسو ته راورسول خپل احسان یې ورته ور یادوو د مسلمانانو د زمیرونو د سودا خبره ورته تکوله دروغه ورته ویلا په 7 ستمبر باندې به موږ روزو په دومره تعداد سره به روزو چې میډیا په ذریعه مغرب ته ور ورخایو چې دغه حکمرانان تاسو ته دروغ وای قسم دی زموږ چې کوم جذبات مخ کیو هغه جذباتو کې نور هم اضافه راغلی د کمی پکې نه دی راغلی موږ چې څنګه مخکې قربانۍ ته تیار یو دغسې یو ځل بیا قربانۍ ته تیار یو ان شاء الله او په 7 ستمبر باندې د عهد تجدید وي څنګه 1952 کې زمون مشران وینه ورکړې وي قرباني ورکړې وي جیلونه قبول کړو نن یو ځل بیا د قوم قرباني ورکولو ته تیار دي موږ د دې خبرې عهد د عهد تجدید کو څنګه په کوم لارم چې مشران تلیو په غلار به موږ هم زو خود ختم نبوت او د ناموس رسالت دفاع او حفاظت وکړو ان شاء الله ټول بزو باغ کې شریکېږو ان شاء الله ایواز بخبل هم نزو نور ملګری هم ځان سره شریکو نن نه پس چې چاته مرشي اوله خبره کې ورته 7 ستمبر باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس مسله ده جمعیت علماء اسلام زیر اهتمام وغي کې به شریکي ګونو ډېر خلک بتاته یار بس مړه دیو د ختم نبوت پر نوم باندې سیاست کوي د ختم نبوت پر نوم باندې وټ غواړي د ناموس رسالت پر نوم وټ غواړي یقینا غواړو یا د په دې نوم په دې نوم د کفر په نوم یې درنه نه غواړو اسلام په نوم یې درنه غواړو د ناموس رسالت په نوم باندې درنه غواړو او موږ ته فخر دی په دې زموږ وټ د ناموس رسالت د پاره ځي اگر بل سره پاره نه ځي د قومیت عصبیت د پاره نه ځي هم په دغه وټ باندې په پاکستان په اسمبلی کې مفکر اسلام مفتی محمود رحم الله د کافر ګرځولې د جمعیت علما قربانۍ وي نور خلک هم د هغوی سره ورسره خو مین کردار پکې ردی وو هغه خلک یقینا هغه به د هغوی د مغفرت ذریعه ګرځېدلې کوم وټ چې مفتی محمود رحم الله ته او د هغه ملګرو ته لوېدلې وو د اسمبلی نه کافر اقلیت منظور کړی وو پاکستان بالکل پدغه نو موټم ورکو وټ خلاصه کې وینم ورکو سرونم په ورکو مړ وټ شه نور برزان سره چې چا سره ملاويږي ورته په 7 ستمبر بل ته ځو ان شاء الله ولې بدلته نه زموږ ملګری چې ټول ملګرو ته دعوت ته دلته راشي حدیث سره مقافل لزي ان شاء الله ورته به ټول شریک شو ټیک دې کنه ان شاء الله الله دې عمل کول دې ها 11 بجو ته ټول راشي 11:30 ان شاء الله